بسم الله الرحمن الرحیم اسلامی شریعت یو کامل شریعت او اسلامی شریعت هغه شریعت دی چې انسان ته انسانیت ورخې تدې وژنې د انسان په ژوند کې داس یو جانب یا داس یو اړخ نشته چې هغه ته دیو انسان په خپل ژوند کې یو زل ضرورت پیدا کړي او اسلامی شریعت د هغه د پاره خپل قوانین خپل احکام خپل آداب نه یې و زکري یو د هغه جوانبونه چې انسان ورته روزمره ضرورت پیدا کوي یا یو د هغه شون چې انسان ورته روزمره ضرورت لري او اسلام د هغه د پاره خپل قوانين وزاکړي دي خپل آداب وزاکړي هغه د و بو سکل دي د و بو د سکل د پاره اسلام خپل آداب لري چې مسلمان باید مراعات کوي په نننين بیان کوي ان شاء الله ز ستاسو سره درې هغه شیونه شریک کوم د کومو په بارا کې چې رسول الله سلام امر کړی چې کله ته وبس کې نو باید دا مراعات کوي او درې به هغه شیونه در سره شریک کوم چې رسول الله سلام ورنه منع کړی چې کله ته وبس کې نو باید دا کارونه با و نه کوي او درې به آداب در سره شریک کوم چې د اولنا هرشت رسول الله صلى الله عليه وسلم ورباني امر كليا تشكلتو بس كينو بايت داكار وك هاغى الشرب باليمين وب بايت بخي اسباني وسكي ابن عمر زين هو فرماي ورسول الله صلى الله عليه وسلم فرماي اذا اكل احدكم فليأكل بيمينه واذا شرب فليشرب بيمينه كلچ بطاس كي كس خوراك كي اسكا كينو غدي اسباني

او دا حدیث امام ترمذی رحمه الله را نقل کړي او د عام د خوړو له سل کې اساس فکرې او به هم یې او یا او به هم په طعام کې راضی نو بسم الله و يل په با دیوان رسول الله سلام امر کړي ده او درې هغه شی چې تې باید مراعات کې او رسول الله صلی الله علیه و سلم امر کړي ده هغه شرب قاعدا په ناس ته باندې او بس کل اگر ک په دی ناس ته باندې او بس کل لازم واجب نه دی خو افضل او بهترین او اولاد د چ په ناس ته باندې وب وسکه ځکه چې په احادیث کې دا راغلی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د ولاړ باندې یعنی په ولاړ باندې د وب وسکلونه منع کړي او په نورو احادیثو کې به دا سره راغلی چې رسول الله صلی الله علیه و سلم په خپل په ولاړ باندې وب وسکلي خاص کر د زمزم وب نو علما د دې په مبنس کې جمع دا کوي چې په ناس ته باندې وب وسکل د اولاد او افضل دي خو که په ولاړ باندې وب وسکل نو دا هم جایز دي نو مسلمان باید کوشش وکړي کچیرته وخی در سره خاص کر کفاریغه نو پناسته باندې وبوسک او دازه کچی او سنی بعضه ډاکټرانو هم دا وای چاچه په دې حقله کې یو ریسرچ کړي ده هغه وای چې پناسته باندې وبس کل د صحت د پاره نسبتا ډیر مفیدی ده ولا علی سکولنا دا او هغه درې شونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امر کړي د درې هغه شونه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورنه منع یا نه کړي ده هغه اول دا چې رسول الله سلام منع کړی دا ان شرب بي شمال چپ چپ لاس باندې يا په غس لاس باندې بدته و به نس کې دا ګلاسز ما په خلاص کې دا په دې فيديو کې به تاسو ته غالبا دا لاس چپ يا غس خکاری نو دا زما ګناه نه دا دا ویڈیو ګناه ده نو رسول الله سلام د چپ لاس نه منع کړی چې ته د خوراک يا د سکاک په وخت کې استعمال کړې په خوراک کې او کتاسواقه الحال توغور ننسبا دیر مسلمانان پدیکي واقع دي حالان کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دیر سخت یا دیر سخت منع کړی ده د دې کار رسول الله صلی الله عليه وسلم فرماي و دا حدیث جابر رضی الله تعالی عنہ را نقل کړی ده چې رسول الله فرمایي چې لا تاکل بالشمال تخوراک مکه وپ چپ لاس یا پګس لاس باندې او پامخنی حدیث کوم دا تیر شو چی په خلاص دي خوراکو کې او په چپ په خلاص د اسکاکو کې او په چپ لاس دي خوراک یا اسکاک نکي د دین رسول الله سلامونه کړ او په چپ لاس په خوراک کې دوا علات دي او دوا له په حديثو کې ذکر دي اول علات په کې دا ده چې شیطان په چپ لاس باني خوراك کوي او په چ پلاس باني سکاک کوي او مسلمان د دینه من شوه دا چې د شیطان په قدمونو پسې ور روان شي یاد شیطان متابعته کې الله رب العالمین په سوره النور کې فرمای يا ايها الذين امنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان اي مؤمنانو تاسو د شیطان په قدمونو پسې مور پسې کیږي یعنی شیطان چې کوم کار کوي هغه کارته مکه او دویم علت واه دا چې کم کسان چې په چپلاس باندې خوراک کوي په اکثره وخت کې د اغوی پزډونو کې کبرې او دا د تکبر د وجه نه کوي او الله رب العالمین تکبر او متکبر سره نخخې د دې وجه نه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سره आले او خوراک کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم کیناسته خوراک کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې په خلاص باندې خوراک وکاغه په چپلاس کو نو هغه سړي او ویل چې ز واسنلارم یعنی نشم کولای په خلاصباني خوراک نو رسول الله صلی الله علیه و سلم ورته خیری وکړ او ورته وې فرمایل چې لستطاعت تدوس پیدا نکې نو صحابي فرمایي چې فما رفعه الیه د بیا د خپل خلاص خلیته نه د اوچت کړی دا لاس شلشو او په یو روایت کې راځي چې هغه دا خبره د دی وژنوک چې دا پزل کې کبر و منع هو الکبر د کبر د وژن هغه دا خبره او چې زپه خلاصباني خوراک نشم کوله نو بعد مسلمان کوشش وکړي چې په چپ لاسباني د خوراک کولو نظام مانا کې او دا باید خپل بچو ته خپل اولاد ته خپل خپلوان خپلو ته ټولو ته د کلم مجلس کې چې کس په چپلاس باندې خوراک کوي باید انسان ته مهور کې چې د مسلمان دا خاصیت نه دی او مسلمان باید د دین ځان وساته دریم هغه شت رسول <سؤال> الله <سؤال> صلی الله علیه وسلم یا دویم عفوا دویم هغه شت رسول الله وسلم ورنه من اکلی چې تبه د وبو د سکول په خوراک کې دا کار نه کې هغه اتنفس فی الاناب په لوخ کې د نننه سايست تلکله چې ته وبس کې د نننه په لوخ کې بس نو اباسی او دا حدیث ابن عباس زنه او ابو خدادر زنه هم را نقل کړي د رسول الله صلی الله علیه و سلم نه نه کندي چې نه ايو تنفسه في الاناء يا منع کړي د چی په لوخ کې د نن نه څوک ساو باسي او دا حدیث امام مسلم رحمه الله را نقل کړي او درې مغه شی چې ورنه منع شوي د او بو د خور سکلو په وخت کې بیت نه کې هاغه دا چې النفخ في الاناء وبو ته په پوک نه کې کله چ په بو کې یو شی یو تداسوینه نو په کې به ورته نه کې یا چ کله چای مثلا او بغرمی یا چای او ته د ییخولو د پاره ورته پوکې کې د دینه منع شوې ده ابن عباس نه هو فرمایي چې نه اي يتنفس في الإناء او اي ينفخ فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم منع کړی ده د دینه چې پلوخ کې د نن سا وختل شي او یا پوکې دي ورتوکول شي او نن سبا باز ډاکټراندا وای چې کله انسان پکه وکي او وبوتنو د انسان په خلکي او قسمه تجراسي می دادي وبوت ورشه او کله چې تداوس کې نو بیا د د وبو سره سامید ته تیر شي او بیا د صحت ته توان رسي نو دا کارونه باید مسلمان ونه کې درې هغه آداب چې باید مراعات کې د وبو د سکول په وخت کې هغه اول الشرب فی اناء نظیف پ پاک لوخیکی او پروغ لوخیکی او بسکه او دغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې ابو سعید رضوانه فرمایي چې نه عن الشرب من ثلمه القضح کله چې لوخه ماته مطلب دا لوخه د دا دای ماته دا. دا رسول الله منع کړی دا چې د هغه مات ځان توبه وسکه او علما کرام په دې کې دوه حکمت ذکر کوي اول دا چې د مات ځای کوم ده دا, دا انسان خاص کر شهید انسان شونډه توان رسکې ده چې شونډه د خل دې غوڅه کې یا زیاده جبا غوڅه کې یا د شونډه توان ورسې او دویم دا چې واي پدې ځای کې خیر او ګندګي راځم کوي یعنی دا ځای تو کینځینه اکثره وخت کې نو د دې وجه نه نا پاکیچ به کې راځم کوي د ساسحت توان کوي نو د دې حدیث نه د معلومیږي چې پاک لوخه باید دي او هغه هاغه لوخستان سیاحت توان کې دا غن باید مسلمان ځان وساتې دا یو ادب شو دویم ادب داد چکلت دا صل او به وسکه نو باید دعاوې او دا دعاء ابو ایوب الانصاری غن اورعنا کل کر رسول الله صلی الله علیه و سلم چ بکله او به وسکله او یا به خوراک وکونو دا دعاء به ول چې الحمد لله الذي اطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرج الحمد لله الذي اطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرج محمد او صفاتونه دغه ذات لره چې ډوډۍ راخړه ورکړه او وباي ورکړه او وباي اسانه د تیرې دلو لار ورکړه چې په اسانه باندې د وب تیريږي او او بيده وتلو لار هم اسانه کړيده دا دعا باید مسلمان وای او کدا دعا دې نیسده الحمدلله هم ویلاشه صرف الحمدلله او درې مهغه ادب چې تی باید مراعات کې هغه دا چې کله ته وبس کینو باید په درې سګانو باندې وسکه دا سه طبعا ما مخي بسم الله ویلا وبسکه او درې زلبه دا سه وسکه دا سه په اسانه باندې طبعا ما لګی لګی وسکه خته ډېر هم سکالرشپ او د هغه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د درې زلبانیو بس کل چې د اروا یو ختند زرخطوي او دویم دا چې و ابرا د مرزنه دی ساتي کل چې ته په یو زلبانیو وبس کې او خېد خاص کر چې هغه يخین او کېد چې مريته امیدې ته دي توان ورسې او دریم دا چې و امر او اسانه تیریږي نو د دې آداب شو دریشونو نه منع شبوة او په امر شباو. الله رب العالمين دې مونږ ته توفیق راکړي چې د وبو سکول په وخت دعوانا ان الحمد لله